په معاشره کې جنسي خبرې کول ولې بد ګڼل کیږي که موږ او تاسو سوچ وکړو که چېرته یو کس ځان نه پروت وي او هغه غلطې ویډیوګانې ګوري یا بربنډ فلمونه ګوري او بیا د هغې په ذریعې سره خپل شهوت په غلطه طریقې سره پوره کوي یعنې موټک وغیره سره نو دته ځان برې نه ښکاره کیږي خو که چېرته ورته یو کس اسلامي طریقې ښایي د هغې او چېرته ورته د دین طریقې ښایي د دین د حدودو طریقې ورته ښایي نو دته هغه بد ښکاره کیږي او په هغې ورته ځان سپک ښکاره کیږي او په هغې باندې رد کوي نو اول سوچ دا پکار دی چې زموږ په معاشره کې کم از کم 40% 50% خلک داسې دی چې هغوی جنسي طریقې هغه د غلطو فلمونو او ویډیوګانو نه زده کوي ځکه چې هغه په خپله باندې احادیث او خپل دین نشي مطالعه کولی او د بل چا نه د هغې تپوس هم نه کوي او څوک ورته دا په لوډ سپیکر او په خطبو کې هم نه بیانوي او په سوشل میډیا ورته هم داسې صحیح طریقې سره لیکچرر نه ورکولی کېږي نو دوی بیا خامخا مجبوره شي او هغه غلطې ویډیوګانې ګوري او د هغې نه طریقې زده کوي چې هغه د دې دنیا او آخرت دواړه تباه بربادي د دې وجه نه پکار داره چې موږ اسلامي طریقې مطالعه کړو او په هغې باندې عمل وکړو او که څوک راته اسلامي طریقه ښایي نو پکار ده چې د هغې سره نفرت ونه کړو بلکې د هغې سره هغه محبت وکړو